د کابل په نوی ښار کې د کانټر پارت پر مؤسسې له حمله یو ورځ وروسته د کابل په ښار کې د چهارشنبه د ورځې په حمله کې د ځاني تلفاتو ترڅنګ خلکو ته مالی زیانونه هم ورسېدل. له دغې حملې یوه ورځ وروسته سهار مهال د پیښې ځای ته نږدې د دوکانونو او رستورانونو ښیښې چې د پیښې د شدت له امله ماتې شوې تر سترګو کېږي. لومړۍ چاودنه دومره زورور وه چې د کانټر پارت د مؤسسې سیمنټي دیوالونه یې هم له منځه وړي دي. د پیښې ځای ته نږدې یو شمېر کورونه او ودانۍ سختې زیانمنې شوې دي. د موږ شا د کوڅه په دې کوڅه کې دلته انټاري وسوه. موږ همکارانو دلته مشران ولاړو، بس انصافي درسو درس سره یو شیشې او الماری او لپټاپونه هر څه راولوېدل. مقصد دغه ځاني مال تاوان ونهسو، نور مالي تاوان زیات وسو. تقریبا د 15 ډالرو پورې تاوان سوی ده. زیان دیگه به ما سه موتر ما در بیرون بود که سوخته و سه موتر در داخل بود که در حدود بیش از 150,000 دلار است که عکسایش هست. من به شما نشان میدم که یک موتر فرانر است و یک دو موتر کرلاس و سه موتر ما بیخی که خاکستر شده بود بیرون بود که شاروالی دین روز برده شد. دغه حمله د امنیتی ځواکونو او بریدگر و ترمنز لشپک ساعت جگړې وروسته د ټولو بریدگر و پوجل کېدو پای ته ورسیده. طالبانو د دغه حمله مسؤلیت منلې ده. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی د ملګرو ملتونو د سازمان مرستندوی دفتر او په افغانستان کې د امریکا سفارت دغه پیښه غندلې ده. دغه پیښه د خلکو له سخت غبرګون سره مخ شوې ده. ما از غیر تقیه به خدا به هیڅ بنده از بنده خلاص شدیم. د افغانستان ای توقع نداریم از حکومت دادی و چوکی و چوکیداری و دیگه و چپراسی و رئیس مو رو برادر پوچیگا باید نگردیم. دکان در بدر شد، 20 نفر اینجا کار میکنه، همه بدبخت شد، بیچاره شد گذر. تا به که ما تور باشیم؟ ملت چرا؟ ملت خو برده، همه را خو بردن. دولت خوازه شد، خطا سینه. ما چی کنیم؟ کدام طرف بریم؟ اسمان دور از زمین سخت است. افغانستان د کورنۍ چارو وزارت د معلوماتو له مخې په دغه پیښه کې 9 کسان وژل شوي او 24 ټپیان شوي دي. د کانټر پارت مؤسسه له 2015 میلادي کال راهیسې په افغانستان کې فعالیت کوي. دغه مؤسسه په افغانستان کې د امریکا له پراختیایي بنسټونو سره د ښوونې، مرستې رسولو او د دغو بنسټونو د کارونو له عملي کېدو سره مرسته کوي.